د لویو لویو ارمانونو د غمړې غېږې ته خدایه در پرېوتمه بیا د یو سجدې غېږې ته او ذکر راغلی یم کعبې ته د ګیلې غېږې ته لکه یوسف لیدلی یم د قافلې غېږې ته له ما راتاو خلکو زړه وسوځوئ رحم وکئ خیر دی ما ورسوئ یو ځل دا دې غېږې ته احسانمند صاحب په خدای باور وکړه د ژوند ټول تکلیفونه خلاص شي په خدای باور وکړه چې ته کله راځې غېږې ته په خدای باور وکړه د ژوند ټول تکلیفونه خلاص شي په خدای باور وکړه چې ته کله راځې غېږې ته او دروغ ورته ووایې چې لرې په سفر تللی دی مور مې رانه ولی زما د جنازې غېږې ته مور مې رانه ولی زما د جنازې غېږې ته نظم وایم چې ناره د انالحق ترې نه راوځي هغه خوله نه ده چې حق ترې نه راوځي منکر نه یم ما اقرار په ژبه کړی دا اقرار مې په څو وار په ژبه کړی ما د خپل عزت په سر کړې سودا ده دا سودا مې بیخي کړې ناروا ده زه قاتل د خپل وطن یم لویه خدایه پوراوړی د هر تن یم لویه خدایه لوی فاسق یم منسک یم خیانتګر یم جوارګر د خپلې خاورې سوداګر یم قسم نشم شرمولی به قرآن یم ربه زه په خپلو کړنو پښیمان یم مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم بیا به نه کوئ دا بیا تېروتنې سر مو ټیټ کړئ له خدای وغواړئ بخښنې غلطي د یو غنم لپاره خیر ده د هوا او د آدم لپاره خیر ده خیر د یو بل ته له څو خبرو تیر شئ لکه ورونه له یو بله راچارپیر شئ ټول راټول شئ لاس په لاس اوږه اوږه شئ پر یو بل باندې غاره شئ او جوګه شئ زیاتي ختمه د نفرت دغه لړۍ کړئ سره نیمه دا د خپلې خولې مړۍ کړئ پاس نظر وکوئ یو خالق تعالی ته ښکته وګورئ محمد رسول الله ته له کلونو له پیړیو مسلمان یم زه قسم خورمه چې ټینګ په خپل ایمان یم مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم د 15,000 کالونو تاریخچه یم د رازونو تر شا پټه خزانه یم په سینه کې مې بهیږي لوی سیندونه راکې پټ دي جواهر رنګ رنګ لالونه په وجود له جګو غرونو برخمن یم په ښکاره زه سردردی د خپل دښمن یم د روخان د غیرت کړنو نه خبر کوي د چانګیز د مرګ خبر په لاس کې ورکوي چې د خدای په قدرتونو څوک ریا کوي ستر تاریخ د احمدشاه ورته ګویا کوي ضرورت به د زنګ نه وي مسکال ورکوي یو وړوکي شان نامه د خوشحال ورکوي مشهوره د دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم انتقا ده درته نه نیسمه ګوتې بارکزیه انتقا ده درته نه نیسمه ګوتې اوږدې شوي دا په خیله وړېستل وتې درې چې ځان او دوه دولت ته ګوتې نه وي شاعرۍ کې چې سیاست ته ګوتې نه وي له سیاسینو او چارواکو نه پوښتل دي شاعرۍ کې لوی سیاست د حق غوښتل دي حق پرېږدم نه حق مې غواړم حق مې حق دی پسې ژاړم حق مې حق دی سر بیلمه سر ګټمه که تر دار ځم دا خپل سر په لاس کې نیسم په دې لار ځم نه خلاصېږي ترېنه څوک په ټولو ګرځي مرګ یو ورځ د راځي نه دومره ارځي په رښتیا که د دې قام په غم غمجنې زه څه نه وایم له ځان وکړه پوښتنې بیا تکرار نشي د تېروتنې یو سړی تر شا 10-12 زرېګانې څنګه یې وسکلې د قام وینې پرېمانې بیا ترې جوړ نشي د تېرو پارلمانه تر شا 250 باډیګاټانه که له خپلو دغو کړنو خبر نشئ سخت یارېږم چې له بدو بدتر نشئ هم زما او هم د قام په ګټه دي دا خبر یم د نظام په ګټه دي سپین مخونم هم زما او هم د قام په ګټه دي دا خبر یم د نظام په ګټه دي سپین مخونه به مو تورو څخه تور وي نن یم ویم سبا یم ویم دا به پیغور وي دا خوړلي قسمونه به م خیرن وي دا سپېڅلي او پاک زړونه به م خیرن وي هر خوا زموږ د ارمانونو جنازې دي په سینه کې مو د سور تنور لمبې دي خیر دی مه مې سوځوئ زه د چا کور یم زه د خپلو یتیمانو بچو مور یم زه خبر له خپل تاریخ له خپل زمان یم زه هماغه اریانا او خراسان یم مشهوره له دهلي تر اصفهان یم مشهوره له دهلي تر اصفهان یم د اسیا زړه کې پروت لوی افغانستان یم توجه نم نړۍ